خمراوي. سکالی به منګه لګې بوټي کرو تیرز کال ما 110 بوټي د مالټي کړل او سکالی می بیا س اراده کړې د سبوټي کرما ولې چې هغه کې سو چوي وو نو دغه رنګ تاسو هم بوټي کړئ او وطن کولې وکړي اصل کې زما بوټو سره ډېر زیات شوق دی بوټي کرل زما ډېر زیات خوښ دی ما د بوټو کرلو کوشش شروع کړی دی تقریبا 140 می پلوسی وکړل داسې غزان او غزان لاچین داسې بوټي می وکړل د خپل عوامو ته اپیل کوم چې کم از کم دو بوټي وکړي دو بوټي خامخا وکړي موږ 30 کروڑ عوامي نو دا ډېر څه شی بوټي شلو د سره به کم حواله دګي د پیزا چې کوم لوده شوی د دم سپاشي او صدقه جریم ده څوک به د سوري لاندې کینی زناور به لاندې کینی د سره به زناور تم فایده وشي انسان تم فایده ده نو یو مسلمانی کار دی نو مهرباني وکي ار سړې بوټي وکړي زمنګ حکومت تخواست چې تاسو عوامو ته بوټي ورکي او چې وطن خلا پی راشي دا وطن پی آباد شي داسې نه چې صرف بوټي ورکي او بیا یا ځنګلات دي څنګه چې د وطن کې شروع کړي دي اسې په نوم باندې ځنګلي خوب دوباره پکې هغه بوټو ته نو بس وکواچي او نه د اوبو سه انتظامي نه د ساتنې سه انتظامي داسې نه بوټي ورکي بم ورکي او څوکیدارې مو ونیسئ نو دا وطن به پې ښکلی شي زموږ په دې ګنده او په ډېره علاقه باندې بوټي کرل شوي دي خو واپسي چا تپوس نه دی کړی هغه بوټي ټول وچ شلو هغې کې ما څو بوټي را وړي وو دا دې ما کرلي دي هغې نه هغه دغه دي ماشاءالله زبردست پلاړ دي ولې چې موږ توبه کوو یم خیال یم ساتو خو هغه ځنګل ته ته ورشي که نه نو په هغې کې بلکل بوټی نشته دی بوټي نوم هم پکې نشته دی نو زموږ حکومت ته دا خواست دی چې څه بوټي ورکوئ تاوان پرې وکړئ نو کم از کم بیا د څوکیدار تنخوا ورکوئ او اوبه ورکوئ نو اوبه څوک ورکوئ او نه څوکیدار له څوک تنخوا ورکوئ نو ساتنې هم نه وي نو په دغه وجه باندې بوټي وچ شي نو د قوم غټه سرمایه هم ضایع شي او بوټي هم ونه شي Yeah.